دا الله مخکی بودریگی خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخکی بودریگی خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا یا د دنیا منیلی ونی کړی خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا د اخیرت در سره هیڅ نشتا غمونه خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخکی بودریږي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا او مرګی زستا په انتظار دی خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا تلاو دی او د غفلت کوي خوبونه خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخکی بودریږي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا الله رڼا د عمل ځان سره یو څه خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا قبر تیار دی او پکې نشته مشالونه خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخکی بودریږي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا یا میدان حشر بجوړیږي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا د یو زری زری بکیږي حسابونه خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا الله میدان حشر بجوړیږي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا د یو زری زری بکیږي حسابونه خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخکی بودریږي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا الا جواب کړي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا چې مخلوقات او د خالق مخکی جمع شینا خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا الله بس جواب کړي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا چې مخلوقات او د خالق مخکی جمع شینا خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخکی بودریږي خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی چې درومی له دنیا نا الله یا د نیک عمل بدله جنت دی کنا یا د نیک عمل بدله جنت دی خبرداری کنی انسان فکر وکړه چې تیاری کنی کنا د بد عمل
پسر بمی عذابنا خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی چی درمی لدنیا نا دا اللہ مخ کی بودری گی خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی چی درمی لدنیا نا اللہ دا حقیقت خبری وورا خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی کناکلی غنی گل او در تپشیر نصیحتنا خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی چی درمی لدنیا نا اللہ دا حقیقت خبری وورا خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی کنکلی غنی گل او در تپشیر نصیحتنا خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی چی درمی لدنیا نا دا اللہ مخ کی بودری گی خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی چی درمی لدنیا نا دا اللہ مخ کی بودری گی خبرداری کنی انسان فکر وکڑ چی تیاری کنی چی درمی لدنیا نا